نبوي سیرت د رحیق المختوم پښتو ژباړه دارالارقم یا د ارقم کور د مشرکینو د دې شکنجو فشارونو په مقابل کې د حکمت تقاضا او غوښتنه دا و چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل اصحابو رضی الله تعالی عنهم ته هدایت ورکړي چې خپل اسلام پټ وساتي. همداراز له هغوی سره خپل لیدکاته هم په پټه ترسره کړي، ځکه هغه په دې پوهېده چې که چیرې په ښکاره توګه سره غونډ شي نو مشرکان به مخالفت کوي او پرې به نه ږدي چې د الله رسول صلی الله علیه و آله وسلم خپل اصحاب وروزي، د الله کتاب او حکم ورزده کړي. او دا هم کېدای شوی چې دا ښکاره غونډې د دواړو ډلو ترمنځ د تصادم او ټکر سبب شوی وی، لکه څرنګه چې د نبوت په 4م کال همداسې یوه پیښه وشوه. پیښه داسې وه چې اصحاب رضی الله تعالی عنهم به په یوه خوړ کې سره راټولېدل او هلته به یې په پټه لمنځونه کول. یوه ورځ مشرکین ولیدل، نو بد رد یې ورته وویل او بالاخره یې ترمنځ جګړه ونښته. سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه یو سړی وواهه او وینې پرې راماتې کړې، او دا په اسلامي تاریخ کې لومړی پیښه وه چې وینې پکې تویې شوې. څرګنده ده چې که چیرته دغه ډول ټکرونه په پرله پسې او مکرر ډول پیښ شوي وای نو دا به حتما د مسلمانانو د ورکې او تباهۍ سبب کېدل. نو د حکمت غوښتنه دا وه چې اصحاب رضی الله تعالی عنهم خپل اسلام، عبادت، دعوت او غونډې پټې وساتي. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم به په خپل عبادت په ډاګه ترسره کاوه او خپل دعوت به یې هم په ښکاره توګه مشرکینو ته اعلاناوه. که څه هم له اصحابو رضی الله تعالی عنهم سره به یې لیده کاته په پټه و، او دا هم د اسلام او مسلمانانو د مصلحت په خاطر. او څرنګه چې د ارقم بن ارقم المخزومي کور د صفا پر غونډۍ او د مشرکینو له نظر نه ګوښه پروت و، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم همدغه ځای له مسلمانانو سره د غونډې لپاره مناسب وباله او د نبوت له 5م کال نه یې همدا کور د خپل دعوت مرکز وټاکه. حبشې ته لومړنی هجرت. په مسلمانانو باندې د مشرکینو ظلمونه د نبوت د 4م کال په منځنۍ او یا آخرنۍ برخه کې پیل شول. دغه ظلمونه په لومړي سر کې لږ خو ورځ په ورځ مخ په زیاتېدو و، تر څو چې د 5م کال په نیمایي کې خپل اوج ته ورسېدل. مسلمانان دومره په تنګ شول چې نور یې په مکه کې ټیکه نشوه کولی، او په دې فکر کې و چې له دې عذاب نه څه ډول ځانونه خلاص کړي. په همدې سختو شپو او ورځو کې د کهف سورت را نازل شو. دې سورت د مشرکینو هغه پوښتنې ځواب کړي چې له رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه یې کړې وې. خو د دې ترڅنګ یې 3 داسې کیسې هم بیان کړي چې په هره یوه کې د مسلمانانو لپاره ښکاره هدایت او لارښوونې دي. د اصحاب الکهف کیسه دا په ګوته کوي چې که مسلمانان د دین له پلوه له خطر سره مخ شي نو باید په الله باندې په توکل سره د کفر او ظلم له مرکز نه د امن ځای ته هجرت وکړي. الله تعالی فرمایي ژباړه: او کله چې په تنګ شوئ تاسې له دغو مشرکانو او له هغو بوتانو چې دوی عبادت کوي بې له الله نه، نو ځای ونیسئ او لاړ شئ هغه غار ته چې تاسو پکې دیره شئ، او هغه ځای به تیار کړي تاسو ته رب له خپل رحمت څخه، او تاسو ته کار او د اسباب د ګزران او خوشحالۍ لپاره به سبب وګرځوي. د حضرت خضر او موسی علیه السلام کیسه دا ښیي چې د حالاتو او واقعاتو نتیجه او پای تل داسې نه وي لکه څرنګه چې په ظاهره معلومیږي، بلکې ډیر ځله داسې کیږي چې د پیښو او حالاتو نتیجه د ظاهري شکل بالکل مخالف او برعکس وي. او دا دې ته اشاره کوي چې دا د مسلمانانو او مشرکینو ترمنځ پیل شوې جګړه به بالکل د اوسنۍ ظاهري بڼې په خلاف وي. په دې معنا چې همدا مشرکین او ظالمان به چې اوس یې مسلمانانو په خلاف جګړه پیل کړې، که چیرې اسلام را نه وړې حتما به د همدې مظلومو مسلمانانو په وړاندې له ماتې او رسوایۍ سره مخ شي. د ذوالقرنین کیسه دا ثابتوي چې ځمکه د الله تعالی ده، هر چاته چې وغواړي همغه ته یې په میراث ورکوي. او همداراز دا په ګوته کوي چې بری او نیکبختي په ایمان کې ده، نه په کفر کې. او بله دا چې الله تعالی همیشه د خپلو مظلومو بندگانو د مرستې او د زمانې د یاجوج او ماجوج له شر نه د هغوی د نجات لپاره خپل ځینې بندگان رالیږي. دا کیسه دا هم ښیي چې د ځمکې د واکدارۍ تر ټولو مستحق خلک د الله تعالی صالح بندگان دي. په دې پسې بیا یو بل صورت را نازل شو. دا صورت د هجرت پلو ته اشاره کوي او دا اعلانوي چې د الله تعالی ځمکه ډیره پراخه ده. قرآن کریم فرمایي ژباړه:
شته هغو کسانو ته چې نیکي کړې ده په دغه دنیا کې په طاعت سره نیکي، په آخرت کې چې جنت او رضوان دی او ځمکه د الله ارته ده. بېشکه همدا خبره ده چې الله تعالی صابرانو ته اجر او ثواب ورکوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خبر و چې د حبشې پاچا اصحما النجاشي یو عادل سړی دی او په پاچاهۍ کې ظلم او زیاتی نشته، نو مسلمانانو ته امر وکړ چې حبشې ته هجرت وکړي. په دې ترتیب سره د نبوت په 5م کال د رجب په میاشت کې اصحاب رضی الله تعالی عنهم لومړنۍ ډله چې 12 سړي او 4 ښځې پکې وې د عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه تر مشرۍ لاندې حبشې ته هجرت وکړ. له عثمان رضی الله تعالی عنه سره یې بیبي چې د رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم لور و او حضرت رقیه رضی الله تعالی عنها نومیدله هم ملګرې وه. رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم د دې دواړو په هکله فرمایي: ژباړه: له ابراهیم او لوط علیه السلام وروسته دوی دواړه عثمان او رقیه رضی الله تعالی عنهما لومړنۍ کورنۍ ده چې د الله په لار کې هجرت کوي. نوموړي مهاجرین د دې په خاطر چې قریش ورباندې خبر نشي د شپې په تیاره کې په پټه سره له مکې نه ووتل او د الشعیبه نومي بندرګاه پر لور لاړل. هلته ورته خدای 2 تجارتي کښتۍ برابرې کړې او حبشې ته یوړل. قریش چې ورباندې خبر شول ورپسې ووتل، خو هغه وخت بندر ته ورسېدل چې هغوی مخکې په خیر او سلامتۍ سره تللي وو. په دې ډول سره نوموړي مسلمانان حبشې ته لاړل او هلته یې د امن ژوند پیل کړ. د همدې کال د رمضان په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حرم ته لاړ، چیرته چې د قریشو یو زیات شمیر مشران او لویان موجود وو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پاڅېد او په ناڅاپي توګه یې د النجم سورت تلاوت کړ، په داسې حال کې چې دې کفارو مخکې له دې نه د الله تعالی کلام نه و اورېدلی، ځکه د هغوی اسلوب او لاره داسې وه چې قرآن کریم ته به یې غوږ نه نیوه او یو بل ته به یې توصیه کوله چې د الله تعالی کلام ونه اوري. قرآن کریم د دوی دې کار ته اشاره کوي او فرمایي: ژباړه: او وایي هغه کسان چې کافران شوي دي په وخت د قرائت د قرآن چې ما اورئ دغه قرآن چې محمد یې لولي او شور ماشور واچوئ په وخت د لوستلو ده، ښایي چې تاسې غالب شئ پرې او له تبلیغه یې ساکت کړئ. خو دلته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قرآن کریم دا سورت ورته تلاوت کړ او د خدای تعالی هغه اوچت او ښکلی او عظیم کلام یې ور واوراوه چې انساني ذهن او ژبه یې له بیان نه عاجز دي، نو د مشرکینو حالت یو ځل بیا بدل شو. پخواني وصیتونه یې هیر کړل. ټولو په ډیر دقت قرآن کریم اوریده، یوازې همدې ته غوږ وو، نور هر څه ورنه هیر شول، تر دې چې د دې سورت وروستي آیتونه یې ورته تلاوت کړل، هغه چې لهجه دومره توند او سخته ده چې زړونه ویلې کوي. او کله چې دا آیت تلاوت کړ چې فسجدوا لله واعبدوا، نو یو ځل ټول په سجده پرېوتل، ځکه د حق قوت د هغوی عناد، کبر او باطل له منځه یووړ او ټول د خدای په وړاندې سر په سجده شول. خو کله چې متوجه شول چې د الله تعالی کلام د هغوی حالت بدل کړی او هغه څه یې په خپله وکړل چې د له منځه وړلو په خاطر یې خپل ټول توان په کار اچولی و، او د دې ترڅنګ هغو مشرکینو چې په دې مجلس کې حاضر نه وو دغه سجده کوونکي مشرکین ډیر ورټل، پړاو ملامتي ورباندې واچوله، نو له همدې ځایه و چې هغوی په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پورې دروغ وتړل او داسې افترا یې جوړه کړه چې گویا رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم د هغوی د بوتانو ستاینه وکړه او داسې یې وویل: ژباړه: دا اوچت دیوان دی چې د شفاعت هیله او امید یې کیږي. دوی دا دروغ او افترا د دې په خاطر جوړ کړل ترڅو خپله سجده توجیه کړي چې له رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یو ځای یې کړې وه، او ترڅو دا د هغې په هکله د عذر او دلیل په توګه وړاندې کړي. او دا څه نوې او عجیبه خبره نه وه چې هغوی کړې وه، بلکل هغوی به تل همداسې دروغ او افتراګانې جوړولې. دغه خبره په نیمګړې توګه په حبشه کې مهاجرینو ته ورسېده. د پیښې له واقعیت او حقیقت نه پوره خبر نه وو. داسې یې واورېدل چې گویا قریشو اسلام راوړی، نو د همدې کال د شوال په میاشت کې بیرته مکې ته راستانه شول. خو کله چې مکې ته رالنډ شول او د موضوع په حقیقت خبر شول، نو ځینې یې بیرته حبشې ته وګرځېدل او نور یې بیا په پټه توګه او د کوم چا په ضمانت او تړون مکې ته ننوتل. حبشې ته دوهم هجرت.
وروسته قریشو په همدوی یعنی له حبشې نه بیرته راغلیو او ټولو مسلمانانو باندې خپل ظلمونه څو چنده کړل. مشرکینو دا هم نشوای زغملی چې مسلمانان دې د نجاشي په پاچاهۍ کې د امن ژوند ولري. دا ډیره سخته ورباندې تمامېدله او چې پر مسلمانانو یې ظلمونه زیات شول نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لازمه ولیده چې یو ځل بیا خپلو اصحابو رضی الله تعالی عنهم ته حبشې ته د هجرت امر وکړي. خو دا دوهم هجرت مشکل و ځکه قریش ورته بیدار او تیار و. کوشش یې کاوه چې دا هجرت ناکام کړي، خو الله تعالی مسلمانانو ته لاره اواره کړه او د نجاشي وطن ته ورسېدل. دا ځل مهاجرین 83 سړي او 18 یا 19 ښځې وې. علامه محمد سلیمان منصور پوری شمیره تاییدوي او په ټینګار سره وایي چې په دې هجرت کې د ښځو شمیره 18 وه. په حبشه کې د مهاجرینو په خلاف د قریشو توطیه. مشرکینو دا نشوای زغملی چې مسلمانان دې په امن کې ژوند وکړي او هلته حبشه کې دې همداسې په امن پاتې شي. نو یې عمرو بن العاص او عبدالله بن ابي ربیعه چې دواړه ډیر پوه او ځیرک سړي وو حبشې ته واستول. د نجاشي او د هغه د درباریانو لپاره یې ډیرې قیمتي تحفې هم ورکړې. نوموړو د نجاشي درباریانو ته هغه تحفې وړاندې کړې او ټول هغه دلایل یې وروښودل چې باید مسلمانان ورباندې وشړل شي. او کله چې درباریان په دې راضي شول چې نجاشي ته به د مسلمانانو د شړلو مشوره ورکوي نو دوی دواړه نجاشي ته ور وړاندې شول. تحفې ورکړې او ورته یې وویل ای پاچا ستا وطن ته څو داسې کمقله ځوانان راغلي دي چې د خپل قوم دین یې پرېښی او ستا دین یې هم نه دی منلی. د ځان لپاره یې یو نوی دین غوره کړی. دا داسې یو دین دی چې نه یې موږ پیژنو او نه تاسې. نو اوس د هغوی پلرونو ترونو خپلوانو او قوم مشرانو موږ تا ته رالیږلي یو چې هغوی بیرته ور واستوې. له دې ځای نه یې وباسې ځکه هغوی د دوی په احوال ښه خبر دي. د دوی عیبونه ښه ورته معلوم دي او په دې هکله یې ملامت کړي او رټلي هم دي. درباریانو هم ورته وویل زموږ پاچا دوی رښتیا وایي. هغوی یعنی مهاجرین دې دواړو ته وسپاره تر څو خپل وطن او قوم ته یې بوزي. خو نجاشي وغوښتل چې مسئلې په ټولو اړخونو ځان پوه کړي او له دواړو خواو نه دلایل واوري. مسلمانان یې ورغوښتل. هغوی په دې اتفاق کړی و چې رښتیا به وایي. نور که هر څه پیښیږي پیښ دي شي. او کله چې دربار ته راغلل نجاشي ورته وویل دا کوم دین دی چې په هغه سره مو خپل قوم پرېښی؟ زما او یا له دې موجوده ادیانو نه بل کوم دین مو هم نه دی منلی. په ځواب کې جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو په نمایندګۍ وویل ای پاچا موږ د جاهلیت په تیارو کې ژوند کاوه. د بوتانو عبادت به مو کاوه او مرداري به مو خوړلې. فساد او فحشا مو عمومیت درلود. د خپلوۍ اړیکې به مو شلولې. د ګاونډیتوب حقوق مو نه مراتول. د زور خاوندانو به د بیوزلو خلکو وینې زبېښلې. موږ په همداسې یو حالت کې وو. الله تعالی زموږ له منځ نه رسول الله راته راواستاوه. داسې رسول چې موږ یې د توحید او د یوه خدای د عبادت په لور دعوت کړو او دا یې راته وښودل چې د توحید لاره غوره کړو. د تیږو او بوتانو عبادت چې موږ او زموږ پلرونو به کاوه پرېږدو. نوموړي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ ته دا امر کړی چې رښتیا به وایو، امانت به ساتو، د خپلوۍ اړیکې به ټینګوو، له ګاونډیانو سره به نیکي کوو، له وینې تویولو او محارمو نه به ځان ساتو، له هر ډول فساد او فحشا، دروغو، د یتیم له مال خوړلو، په پاکلمنو ښځو پسې له تور او تهمت ویلو نه یې په کلکه منع کړي یو. او دا امر یې راته کړی چې یوازې د یوه الله عبادت به کوو، له هغه سره به شریک نه نیسو. د لمانځه او روژې امر یې راته کړی او داسې نور اسلامي امور یې ورته یاد کړل او زیاته یې کړه. نو موږ هم د هغه خبره ومنله او ایمان مو ورباندې راوړ او هغه دین مو ومانه چې د الله تعالی له لوري نه یې راته راوړی دی. د یوه الله عبادت مو پیل کړ، هیڅ شریک نه ورسره نیسو. څه چې حرام کړي هغه حرام او څه چې روا بللي هغه روا شمیرو. او همدا وجه و چې زموږ قوم پر موږ ظلمونه پیل کړل، ډېر یې وکړولو تر څو د الله تعالی له عبادت نه مو واړوي او بیرته د بوتانو عبادت پیل کړو او بیرته هماغه خباثت او جاهلیت ته وګرځو. هغوی په موږ هر ډول ظلمونه وکړل. موږ یې نه پرېښودو چې خپل دیني شعائر ادا کړو. موږ یې له خپل دین نه منع کولو، نو مجبور شو چې خپل وطن پرېږدو او ستا وطن ته راشو. موږ ته غوره کړی او ستا ګاونډیتوب
او ستا ګاونډیتوب مو اختیار کړی او دا هیله لرو چې ستا په پاچاهۍ کې په موږ ظلم ونه شي. نجاشي ورته وویل له هغه څه نه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د الله تعالی له لوري راوړي څه شی در سره شته؟ جعفر رضی الله تعالی عنه ورته وویل هو. نجاشي ورته وویل نو راته ویل وله. جعفر رضی الله تعالی عنه د پیل څو آیاتونه ورته تلاوت کړل. نجاشي دومره وژړل چې ږیره یې لمده شوه. اساقفه یا دینی عالمانو هم د قرآن کریم په اورېدو سره وژړل. بیا نجاشي ورته وویل قسم په خدای چې دا او هغه څه چې حضرت عیسی علیه السلام راوړي دواړه له یوې منبع نه سرچینه اخلي. بیا یې عمرو بن العاص او عبدالله بن ابي ربیعه ته په خطاب سره وویل چې لاړ شئ، قسم په خدای چې دوی به تاسې ته ونه سپارم. نو هغوی دواړه له نجاشي راووتل. بیا عمرو بن العاص خپل ملګري عبدالله بن ابي ربیعه ته وویل سبا به زه ورسره ګورم، داسې کار به پرې وکړم چې دوی به هم حیران شي، بیخي به یې ورباندې ورک کړم. عبدالله بن ربیعه ورته وویل نه داسې مه کوه، ځکه هغوی هم خپلوان لري، که څه هم له موږ سره مخالف دي. خو عمرو بن العاص په خپل نظر ټینګار کوه او عبدالله خبره یې ونه منله.